دا ټول خلک چې پراته دي دا غلي په قبرونو کې دا ګوره غلي نه دي دنه ډېر عجایبات دي او دنه ډېر عجیبه احوال دي دا ټول پراته دي د کومې ورځې پورې هغه ورځې پورې چې هغې ته قیامت ویل کېږي. الله اکبر. د آخرت په سفر کې ګوره دا غټه مرحله ده قیامت ته ورځ یوم القیامه. الله ډېر شي نومونه ذکر کړي او څومره چې شي غټي دومره نومونه ډېر. قیامت، الساعه، الحاقه، الازفه، يوم التناد، يوم التغابن، القارعه. ټول نومونه دي قیامت چې ورځ یو د نومونه سي دي ډېر دي. د دلیل په دې باندې چې په دغه ورځ باندې به عجیبه احوال په انسانانو راځي. بعض احوال به د بګیزه ذکر کوم بعض او زم چې دا کافی دی چې زمونږ رب په خپل دی ورځ مبارکه مونږ ته سووي او چې هغه سووي نو دا ورځ هغه پیدا کړی د حساب کتاب هم هغه کوي او دا هر څه هغه ته معلوم دي چې هغه سووي نو په دې باندې زموږ ایمان او یقین دی. هغه په خپل وي رب العالمین سووي. الا يظن اولئك انهم مبعوثون. وإذا قل استرب ويخزينه ما سوي ليوم عظيم. يا خلق برباشي ديري غټه ورځ عظيم غټه. يوم يقوم الناس لرب العالمين. الله يبا ورځ بطول خلق ودري رب العالمين ته بخفل هغه خبرك ټول به ماته ودري ځکه ډېر غټه ورځ ده. په بل ځای کې الله ویلي ډېره درنه ورځ ده. ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. الله دې خلکو شاته ورځ پرې خودلې شاته یعنی شاته اچولې ده یې رکړې ده یاله کوم ورځ یوما ثقيلا ډېر درنه ورځ یې رکړې ده. الله تدرنه وي الله سبحانه وتعالى دې ورځ مبارک بل وسوي. فذلك يومئذ يوم عسير. الله ورځ ډېره سخت ورځ وي غټه وي درنه وي سخته وي. زم چې د مؤمن لپاره د درې خبرې پوری دي خو په شرط د دې چې مؤمني او عجیبه حال او وصف الله سبحانه وتعالى دا ورځ مبارک وي. يا أيها الناس اتقوا ربكم. اے خلقو ګور دې سړي دي چې اے مسلمانانو سوي دي اے خلقو اتقوا ربكم د خپل رب نه ویریږئ. ان زلزله الساعه شيء عظيم. یقینا د قیامت زلزله لو ډېر غټ خبره ډېر عجیبه حالات برازي ډېر غټ حالات په انسانانو باندې یلا څه حالات برازي. يوم ترونها تذهل كل مرضعه عما ارضعت. الله په ورځ باندې هر هغه مور چې بچی له تی ورکوي دغه بچی به گزار کې کوم لږی تی ورکوي. رب العالمین دې تعبیر ته وګورئ خالق ته کنه دې خبرې کوي چې لنډې او معنی په ډېره غټه پرته وي. ګور دې شي نه چې د ورځ کې بدای د ورځ کې بدای د ورځ کې بدای وې تی ورکون کې مور چې تی ورکوي دا به خپل بچی گزار کې خو پوه شي انسان چې سخته به ډېره یې کنه مور خپل بچی پریدي او به دې بچی چې تی ورکوي د زرنه الله لکه مړې کا ټوکړي ټوکړي کا وې سيزه خدای دا بچی نه پریدي او دلته به پریدي. خیال نور وتضع كل ذات حمل حملها. الله هر حمل ولا زنانه به حمل ولېږي دا حمل به خپل ولېږي اقدم بداش ير راشي او دا عجيبه حالات چې ویني دا حمل به تلار شي. يلا نور وترى الناس سكارى. او خلق وي دي ذکر لکه په نشه کې چې کدي ګور الله خبره کړې نو خو مونږ چې کسوي خلکو نشه کړي او رب العالمین بخپل وي وما هم بسكارى. او په دې سوچ کې مو پروزي چې ګور دا په نشه کې وي په نشه کې بني خو د نشي ولا په شان ده. او تاسو ودی په دنیا کې د سړي سره دي شي کی چې کله په انسان باندې اچانک غټ مصیبت راشي دنه سره لیونی غوته کې جوړ شي لکه ساتله سګړی وړي وای نسروي دي ذکر لکه دي چې نشه کړي دغه شان به د قیامت پورې د ډېرې سختې د لاسه د خلک دي لیونی غوته کې ښکاري لکه دوی چې نشه کړي. یلا
ولې دوی دې ښکاري لکه دوی چې نشه کړي. الله سوی ولكن عذاب الله شدید. الله وځي چې زما عذاب به ډېر سخت وي. دا دومره سخت عذاب چې دوی ویني نو بس په دې باندې بس چې شو الله دوی به دې ښکاري لکه چې نشه دي. دا زموږ رب مونږ ته دا خبره کوي. زمونږ رب مونږ ته وایي وانذرهم يوم الآزفة. اے پیغمبره دا انسان ویرو دا آفت ته ورځي نه آفت به راځي. یاله دغه آفت به څنګه وي؟ اذ القلوب لدى الحناجر كاظمين. الله وایي دا زړونه به هغه ورځ دیږي دې مرۍ ته به رارسېدي. دا هغه ورځ نه وي دا خلک ویرو په کومه ورځ چې به د زړونه مرۍ ته رارسي. الله اکبر. الله سبحانه وتعالى بخبر دغه ورځ مبارک وي يوم يجعل الولدان شيبا. هغه ورځ باندې ماشوم بوډا شي. دې دوه معنی دي. یا خود دې سخت د لاسه بوډا شي د حالات چې ویني، او یا د دغه ورځې 50,000 کال مقدار دی. نو چې ماشوم پکې ولاړي نو اخر چې هر څه ختمېږي نو دنه به څه جوړ شوی؟ دنه به بوډا جوړ شوی. دومره اوږده ورځ به وي او دا یو ورځ به موږ ټول خپل رب ته ولاړو. تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة. 50,000 کال یو ورځ. او په هغې کې نه خوراک نه څښاک نه سوری الا دا کسان لپاره چې الله سبحانه وتعالی به خاص کړي د عرش د سوري لاندې به ولاړ یې هلته ځان اوچت خلک به او نور دا به د یو میل په فاصله کې به نور. اوس ګوره زمونږ د لکاو میلونو باندې لري او موږ یې تنګ کړي او په ورځ باندې به د یو میل په فاصله کې. او دا خلک په دې پیغمبرانو پسې منډې. هغه حدیث تاسو ته یاد دی تفصیل نه نظم دغه حدیث آدم علیه السلام پسې ولاړ شو. هغه به ته جواب کې څه وایي؟ نفسي نفسي زه نشم ویلی الله ته. او دوی ته دا هم نه وایي چې الله ته وایي چې موږ جنت ته بوځي. وایي الله ته وایي چې حساب کتاب شروع کړي موږ تنګ شوي 50,000 کاله سره ولاړ تنګېږي نه. آدم علیه السلام به انکار وکړي. لاړ شي په نوح علیه السلام پسې نوح علیه السلام به انکار وکړي. لاړ شي په موسی علیه السلام پسې موسی علیه السلام به ابراهیم علیه السلام پسې هغه انکار وکړي. لاړ شي موسی علیه السلام پسې هغه انکار وکړي. لاړ شي عیسی علیه السلام پسې هغه انکار وکړي. دا دومره غټ خلک انکار وکړي ته به په هغه ورځ څه کوې چې دا غټ خلک انکار کوي؟ تر دوی نه غټ یې په آخره کې وایي لاړ شي په رسول الله صلی الله علیه وسلم محمد صلی الله علیه وسلم پسې هغه به الله ته په اوږده سجده باندې پورېږي په ډېره اوږده سجده باندې او د الله حمد او ثنا به وایي. نو بیا به الله ته وایي چې محمد صلی الله علیه وسلم ارفع راسک سر اوچت کړه وسل تعطى او تپوس وکړه چې څه غواړې موږ به درله درکړو او د چا شفاعت کې موږ به قبول کړو ته څه وې. نو رسول زموږ دوی چې یا الله حساب کتاب شروع کړه. دا انسانان وایي چې الله دې موږ سره حساب شروع کړي. خو الله به دوی چې حساب غواړي ویو یا الله حساب غواړي دوی تنګ شوي او بیا غوږ کېږدي دې ته وجاء ربك والملك صفا صفا. حساب غواړي ویو حساب غواړي رب العالمین به راکوشي خپله او ملائک په صفونو کې ولاړ دي. ملائک به ټول راکوشي رب العالمین به راکوشي. سره لپاره به الله سبحانه وتعالی راکوزي حساب کتاب. د دغه وخت پورې د خلک به ډېرې چغې وایي ځکه چې د قیامت دومره اوږده ورځ ده دومره تکلیفونه لازم به د خلک چغې وایي که نه. خو چې کله رب العالمین راکوشي نو څه وایي الله وخشعت الاصوات للرحمن. او کله چې د رحمان راکوشي د خلکو د اوازونه به بند شي. الله اکبر. وخشعت الاصوات للرحمن فلا تسمع الا همسا. صرف د ساه غستو اواز وي. وعنت الوجوه للحي القيوم. لما خونه به ټول رب العالمین ته ذلیله شي کته وشي. زه او ته او زمونږ مشران او کشران او چې څومره انسانان. وعنت الوجوه او تعبیر څومره ښکلی دی للحي القيوم. هغه ژوندي ذات ته ولې دې ذکر ژوندی ټکی راوړي؟ مطلب دا چې هغه ژوندی چې تاسو یې لیدئ ستاسو یې اورېده هر څه یې لیکلي د هغه حساب کتاب لري په خپله به راځي رب العالمین. ای انسانه الله به سره په خپل حساب کوي. او که د دې خبرې نه یېرېږي نو ته په هېڅ نه یېرېږي. که د دې نه ته نه یېرېږي
او د دې خبرې د لاسه ته توبه نه وباسي او د دې خبرې د لاسه ته نوې ژوند نه شروع کې زه دې لیکل در کوم ته په یو خبره هم نشي هېرېدی چې چاته دا وویل چې ستا رب راځي په خپله الله وجاء ربک وایي زه به راځم په خپله وی رسول صلی الله علیه وسلم وی ما منکم من احد په تاسو کې هر سړی الا وسیکلمه ربه حساب چې شروع شي نو څنګه رسول صلی الله علیه وسلم هر سړي ته به الله یوازې اواز کوي او الله به سره په خپله خبرې کوي لیس بینه وبین ربه ترجمان او د دې بنده او د الله په منځ کې به ترجمان نه ګوري ډایرکټ خبرې به استاد رب العالمین سره کوي او د حساب کتاب دپاره به اواز څنګه کېږي پلانې د پلاني زوی ځان دې تیار کړي رب العالمین ته مخامخ ودرېدو ته د اواز به په تا باندې کېږي ستا دا نوم به اخیستی کېږي پلانې د پلاني زوی الله وایي چې مخې ته دې راشي زه ورسره حساب دا به تا ته ویله کېږي زړه ویښ کا څه دې تیار کړي دي چې رب العالمین ته مخامخ شي عام چا د ګورې نه مخامخ کېږي مره ته ګوره پولیس نه دی ویلی زه قاضي نه یم ګوره زه حکومت نه یم زه خان ملک نه یم زه زورور کس نه یم زه پیغمبر نه یم زه یم رب العالمین ته مخامخ کېږي